اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ موسٹر سے سلام قبول منظور کے وہ دو کلپ انشاءاللہ تو سے ملو ویجی پر موسٹر سے بو میں نے پر یوٹیوب چینل بنے اور پر فیس بک چینل بنے بس مجھے دی پختون ایسوسی ایشن ترغلی اور بس سٹ دی ریز دا اور بس ددا میں مجھے پریزیڈنٹ سے پر رشید لو حجی رشید لو دا آپ تو استقبل انفرمیشن دیر کی یہ سب بو دی اختر منظر پر ددا یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم امو پر ټولو په لور دا سلام دې سلام نه باندې موسرا اجي سه مسجد مسته او د دامې مې مشر او افسر د مسته او مې مشر بل چې کوم دې انور افزال دا او مسعود تربور مې مسته مسته الله فضل ډیر دې الله نه مې شکر گزار وړو ته سبب لري مې الله نه هغه وړو چې مشته خدای په نن دې حاج رزق مشته وشي الله او سبب به ان شاء الله اختر دوی اختر مجا بو سبات ان شاء الله بو سکو مې دستور دې مې شیرون ټول دا کړه چې اج به شنو مې په سختار بو بالکل صحیح نو سبات چې اختر بو وی چې په دې خو مې خپل دا دستور دې خپل مې شیرون په غوسه چې اج به کو مې ټول په شتنو ته مې دو هوست چې ان شاء الله چې سو په مصر اختر منوې نو سبات مې خپل پی پی اے افس په هم روډ باندې چکم ده نو پای کې بو انبه جي رواج جام بي خير سي رواج جام نه انبه جي رواج جام بي او بل مو تا ډېر خال کو اس بیان نات دي پون رواج او ډېر خال پښتنه کوله خو توسي مې وا خبره یې کړو چې موږ مړي شي او بل موږ ډېر پرون جمیرې زوا به شخونه وا مسلمان غالو خو مې دوی اوس مرغلي د ټول موږ کمیټه تو افسر افسر د مې مشر او ادوار دو ګره موږ مشر ستر ځون مړي ډېر غلي د اوس په ځای کې سپوې کو غابو داسې څوک نو جماعت یو ویټر شي دو ته زه به څه پکوي په نشه مې راو چو او بالکل صحیح شو او هو بس خیر دی الان ته بل وقته ته به ویل کی چې مصر په دې کوپریشن کې انا به جمع جامه وی زون سا جنا موضوع روړې او دې له دې سره روړې هغه پر سخر سبا کې بارون دې لاس په جوړه باد بارون نشته صحیح خبر نو چې زه هغه دې بیگ سره روړې په یوه خپل بوټونه او کړې میړې اچوي انا اوس مرسو جن نماز چې جن نماز وروړې چې موږ د دې کې د دویم حال کې چې کومه دوازه ده خلک ګډیر وی زکه چې نور زه کې نشته ده انا موږ سره د خلک ګډیر وی چې له مې اسپیکټیشن ډیر خلک ده او بالکل انا موږ ډیر خلک ده موږ خپل ځون تیار کړی ده موږ نور پیرا کې ډیر غوي بل دویم خبره ده چې موږ په دې موټرو ای پارکینګ ډیر خل مو ساتي چې وځي دلته نه نو رن ورن بنوي انا دا موږ موږ هغه نه دا موږ نور غو چې شي دي اخترونه منځونه وکړي نو موږ هر نه مرونه نه دي ولې شپه دا سره په شپه غزر شي خلاص لوی ریس دا او دې دې موږ د سیب کی او شور جګړه چا ونه کې مول ټولو ته تو خوسته موږ ته میټه ولا ټولو خال موږ خپل دوه یې دي چې سمو دې هر چا سره برادر او دې ماما او کاکا دا رشتہ او موږ هر سره چې لوی ریس دا اختر پر زبنی مې شور جګړه چا سره کولو خو او دو دې ځکه چې بيخي دوه توسه سره په توسه خسته لګي او چې توسه خراب په توسه خراب لګي زه بس نور څه به ما لونګ هغه ټول ته بیا چې سبا ته په نبه جي واجه ما ده خیر اسا انا به جي جامه ده ټول د مېرمنۍ کې چې خوا خروشه چې موږ ته تقدیم لې وي مې وای تر په ټول د السلام علیکم زه به د داتې په څو خبرې دوی وښته دا خبره ته دا کس بدای وا خبره چې ته وې د تندل نو دا ډېر خبرې چې موږ د دې کې بوده وی یا هغه په منډه باندې اخته وی انا نو هر څه ډیرو خبره چې خپل وسه ته چې دا چې شور هغه ورګه رنه بنوي چې هغه ډیسټرب نه کوي منو تاسو ته تاسو دې خبرې سو بس تا چې څنګه ته وی دا ضروری خبره ده چې دا چې لکه مو دې ته مونږ ته راشو نو مو مونږ کو نو نور څه پکې لکه دا چې هغه نه نو مشته په کور چې ډیسپلن سره راشو او سپیشلی دا ګوډي یو چې وی چې مو یو کوم کسان ویلوري یا تاسو ته چې ګوره دلته پات کړو پلیز کوپریټ وي دې بالکل چې هغه ته تل کې شي هغه ټرای کوي چې ډیر ګوډي په دې کې روشن په خاموشه سره لکه خلکو ته اره یو کاسته فیسیلیټی ملو شي زه ته ملو شي چې په وطن کې وی چې اسو نه وي نو دا مو ریکوست دی خلکو ته چې پلیز چې ګوډي رولي نو مو چې هغه کوم کسان تاسو ته ویلوري نو هغه چې تاسو څنګه یې هغه سره هغه سره کوپریټ شي هغه چې درته او تاسو په ډیره ویرګونی یو دی موږ خپل سره لکه موږ په دې کې خپل ځان په خپل ډول جوړو بالکل صحیح نو کوشش وکړي چې هغه لکه چې په دې غاو دي شي پکې موږ نه څه دا چې کورونه شي چې پولیس ته خلاص وي نو موږ نه غواړو چې موږ نه څه دا چې کورونه شي چې موږ په بدلو نیو شي نو ټول تا کتون کو دا
ډېر دوا سلام دې وځي په پښتون اسوسییشن طرف نه چې څوک ویډیو ګوري یا ټولو ته ایڈوانس کې اختار برابر چا والا قربانې او صوبونه او اجنه چې څوک آج ته لوډ کیا ټولو دې خپل آج قبول کی او بالکل او موای در پته ډېر دوا سلام سلام شنوزه اخیری دې خبره کوم چې کوم موږ چې اسوسییشن موږ پښتون نه مسلمان برونو کنو او په څه وی هغه سم یو غبز د لري دا هغه څه ولاده وبښي انا هغه دې ته خدای به جناب دوس کې قابل کی پس دا خبرې دې موسمی لري کې زه تڅیا تڅیا هغه بل خبره دا چې په 23rd بل ثنده دا ان شاء الله په او بجو باندې کوم د دې لوکل انډیپندنت کینډیډټ علي رتی نو هغه ته توسي ادرشه ولې چې توسي کته فرمایش وي ته ایشو نو آج کوم ځای راول شي وتا ان شاء الله هغه غټي لیبر پورټي نن سبا چې کوم د لکه پالستین دیوال نه خلکو هم خپګړي دي نو هغه غټي نو چې هغه غټي نو چې موږ وتا ته فرمایش وي د پرابلمونه مو وي هغه ته په تاسو ته چې موږ په پښتونو کمیونټي کې ته پرابلم ده نو موږ به دا درو نو هغه به کوم د لیکي هغه به مونږ ان شاء الله امر کوي 7 o'clock, 23rd of June, Sunday morning. Again, Allah shall make the Makki Roshe, che laka de daakri khaira tha. O bal dada ne sahi khabara ho ka, do kore do zhe chi mushta khudai po kura kada dea kanan, jide se kalbo sa imeye ismi ka chi, i muye di association, chi kum imbron di kai, wakas pa ki tana kor hoogas to kana, da ya mushta peda da, mushta peda da, da tana muye peda chi, yo kor buki, da muye pa yo, o pa 23,000 boni gade, in muye pro bar de. مېربونیو کې چې دا همبل ریکوست مې جوړه د دوستو روشه او هغه ریزاتو کې ان شاء الله چې هغه مو شي او هغه باندې وکړي وټ نور د دې خپل زمير خبره ده بس روشه مېربونیو کې چې روشه اوس د څوک مې جوړه کا څوک څه نو مې ګنټاري مدد ته کیو چې مو سره مدد ته روشه اجي ددا یو مجدا لکه یمې نو ان شاء الله کا کوری سپ چې روشه تلوات کوي کنه نو ال کله کله غوسه شي چې کې د مو خلک چې دي کنه خلک زوت شي اغه غویش نکې دی نو هغه ته مې سره سره په کور دی هغه ته ستو میسج دی نو دا اول سلام مې مو درنه سوتو چې دا ګوري او اټړې مې ورني چې تر غلې وته دا ریګان کې دا سې چا چې دا وریز وي موږ ټول ګیدرینګز ریز وي او ټول موږ ماجورټي موږ خپل کړي ولاوي نو دا کې ینګ راغلی وي ستر ته خو بعد راغلی نو دا هغه دی باندې موزاج دی نو ینګ ته څه چې سم چې دوه دغه باندې دغه پوي کې پزون پوي شي بالکل صحیح او پوي شي نه نو خو موږ هغه څه خبرې او هغه هو هغه مسلو ته غره دا دغه کې ډیر کې وا خبره چا ګیره کنه هغه کې وو بنفټ هغه دی پرې وی نقصان او دا نشته نو دا بیټر وې دا چې صحیح سالین کې نه ځکه سبوت وو اکور نه جرو سره تکبیر وې دا ضروري دی بالکل واجب دی ګان نو دا وو تاسو خو مخه تکبیر وې دا وو دي چې آرام سره اوسه نو چې اس یې دې دا نو چې هغه ونی یو خبره ته نه ګیره کړو ان شاء الله تاسو بنفټ وو نقصان بونې وی نو به ترين دریاله چې آرام سره کې نه نو زه هم ګره وسه کیږي نه فاروسه پدې شي ګره خو پاشي له جونګې کې نه نو چې هغه وی یو یو هو اوریدل نشي دمر شور مو یې جوړې وی او سوق چې اوري نو هغه نه اوري ځکه چې شور دمر وی مانو نه غېدي پر هغه پاشي ګره نو بس مې بونې وم چې دا کې بل څنګه چې یوزوالي مو وی لوړ ودا نو موږ چې ته وی چې دې کې پارکینګ وګ راغلې پارکینګ یو ډیټایډ وګ چاته چې ایمرجنسی وی یا زر سیتلن وړي نو هغه دی غاو کې جدا دی بارې ودری یا داسې کې ودری ځکه چې دا د ټیم کې شو جوړ دی یوم سره کنه نو ټول وی لوړ وی دا ځکه چې یو بل موږ په یلو موږ وګوره کې کو یو بل سره بیا غا چا چې جرتی وی یا هر یو بل وی راغې غا کې چې و د موټر وی وی لوړ دی پارکینګ نو ټول د غې دی پر پلیز ایمو ریکوست چې کنه چې څه چا ضرورت ته نو دی بار موږ چې زر سوسی او ځکه چې موږ خو شکر الحمدلله دې ځکه ټول یو خالق یو ټول زو ملوي چې څومره غږی کې پینځه سوي او پینځه سو زو ملوي چې غږی بالکل بالکل او نو دا غې دی پر مې ونیو کې چې پلیز چا ته ضرورت وي هغه دې زر ستر غوړ یا دې بار غوړ ودري او نور دې ټول صحیح موږ موږ دې ګوري چې موږ سره دې موږ په کوسونه خپل ویلور وي نو هغه یې په ټلیفون کې او امید نه لرم چې د زه سب سب په هیڅ ډول څه تر او دی شور یا دی ارنج څنګه تاسو ته وي نو موږ خلکو ته چې سره غوي کو چې ایم ایچ وی وی په داس ایم یو زه ده موږ څنګه آرام سره وزو وزو ته موږ چې هغه شروع نو هغه نو به هو ا سره مو سره هغه کې نه کینه وزا کینه بس و سلام
بجیر من ان شاء الله اختر من سبوتا ان بجی پخ پختون اسوسییشن کی شو اے موتر بتو شو السلام علیکم او دوت سوچ دو میسج گوری میا کا پکلی دی کا پہاڑ دے کی جاپان مو ہا اے ٹول السلام علیکم اے مش طرف بالکل صحیح ٹول زمان تا او سب شو تا البوز تا ٹول السلام علیکم جیر من ان اج سب السلام علیکم بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دینی بس بویا خپل کلیپو کو او دینی ایمویا ایگزیکٹیو چی دی او داسې دوه درې دونې نور راغلی دینی دغه دی پاکون اسوسییشن زیرو سو پوی کی سو په کی جوړو وای سو په کی هوور وای سو په کی کارپټ لګی سو په کی کرسی لګی نو دو ان شاء الله مویا دی سبو دی پر او زه ته راو زګی چې سبو ته په انا بجې ان شاء الله دی کی اوس جمع شو او توشه چې کوم میسج وکړو چې ګنه خیال کوي لکه چې خلک کمپلین کوي کنه چې دوی رن مو والو یا موټر غلط دی دلې هر مو یا پور ور کړی چې کنه مو یا ای ون خلک او به دې کې ماشاالله مو یا ډیر جمع کیږي اوور 1000 پیپل وسی نو کوشش کوي ان شاء الله چې وخت راشه چې سبق ووري او ا مساوت چې کوم ما جاج کوم خبر اوګه کنه د کوری سپ کله کله خپاش یای چې کنه دوستو د تلوات تاسو ویج نه کیږي نو دا خو دې موږ دا ته خو خاده خو دې ټول دې نیکو دې راته شي سو سره مو دې چې کله کله زو ته ویج نه کیږم خو اني وای دې نه سو پوی شوري دا خو زه به تک سپین کو خرسا او سابو مونز انا با دې ان شاء الله پاک پاک ټول اسوسییشن او دا مې موږ پرزیدنت سپ دې نه خلکو ته ټلیفون کوي چې اوس مې دې چې اوس دغه چې کنه دا به موږ هغه کوم نو بس اني مسالې راوته وزون صفلې مسالې روړې او کا بیگ د سورې دی خپل کیډه او دی پره بوتون دی پره آیتو سیمه مزیدا او کا ودا شي کور نه ودا سکه وي او کنه شي خریدي او داسه زشتا خو کور نه ودا سبو جوړه سي مزه مو تر په ټول السلام علیکم او مشتر سه بومانی السلام علیکم